جنگ مو په هیواد کې لویه بربادي راوستې. ماشومان، یتیمان او میرمنې بې سرپرسته کړي دي. په هیواد کې د روانې جګړې له امله زیاتو کورنیو ته مالي او ځاني زیانونه اوښتي دي. له دغه جملې په خوست کې شاوخوا 2500 میرمنو د خپلې کورنۍ غړي په جګړه کې له لاسه ورکړي دي. د کار او ټولنیزو چارو ریاست مسؤلین وایي دغه بې سرپرسته میرمنې د خوست په بیلابیلو ولسوالیو کې ثبت کړي دي. په خوست کې د وروستۍ سروې د مخې چې موږ سروې وکوله، 2495 میرمنې بي سرپرسته دي او څه باندې 2000 ماشومان د شخه کارونو لاندې دي چې هغه البته یا بي سرپرسته دي او یا هم د فامیلونو د نرچرۍ د وجې دوی شخه کارونو ته مخه کړي. له هلمند تازه خوست د راکړې شوې بي سرپرسته کورنۍ میرمن وای چې کورونو مو بمباري او د جګړو له امله بي سرپرسته پاتې شوي او اوس د بي سرپرستۍ ژوند تېروي. جنگ زده هستیم، خانه ما بمباری شده، از دست خارای خود دادیم، بی خانه و بی زندگی و بی فامیل. د خوست ولایت د کار او ټولنیزو چارو رئیس زیاتوي له دې جملې زیاتره میرمنې د جګړې له امله بې سرپرسته شوي او ځینې بیا په ټولنه کې د شته بد فرهنګ له امله د ناچارۍ ژوند تېروي. شمیر یې د بدرنګ جنگ په اساس باندې دوی بې سرپرسته شوي دي. یو شمیر یې د یو بد فرهنګ چې هغه موږ تاسو په جمعیت کې پوهیږو دغه خصوصي یا شخصي دښمنۍ دي او په همدې ډول یو شمېرم کبو یې محدود اندازه یې چې هغه د مشران یا نارینه یې د طبي مرګونو په اساس باندې له منځه تلل دي. نن دوی بې سرپرسته پاتې شوي دي. د 2015 کال راهیسې په افغانستان کې د جګړو له امله شاوخوا 30000 افغان سرتیرو تر څنګ ګڼو عامو خلکو ته پکې مرګ ژوبله اوښتي چې ماشومان یې د پلار له سیورو بې برخې لویږي او هغه هیلې چې دوی لري د خوب په ډول پاتې کیږي.